د افغانستان په بازارونو کې اوس د دغه ډول خولیو د پلور بازار ګرم دی. خدا چې د یادو خولیو له په سر کولو یې د مینوالو هدف څه دی؟ یو شمیر خلک د یما نوري په شمول چې د دغه خولیو پلورونکی دی په هدف یې نه پوهېږي. له سالهای به قبل فعلا فروش زیاتر شده و مردم بسیار از این استفاده میکنن، چون بهار نو سال نو اومده بسیار فروش زیاتر شده نسبت به سابق. حالا فعلا خوب است، فروش زیاتر است برادر. اگر تمامش فروخته میشه خوی زیاتر فروخته میشه. د کابل ښار د پولی خشتي جمعه تاثیر ما ډیر ځوانان د یادو خولیو د اخیستلو په هدف راځي، خو هغوی چې دغه خولۍ پیری په اړه معلومات لري. اوس منظور پښتون چې د پښتونخوا د پرلت یا هلته د پاکستان د حکومت په وړاندې چې پښتانه راپاڅېدلي او خپل حقوق غواړي، د هغوی مشري منظور پښتون کوي او د هغه دا سره خولۍ په سره یې له وړاندې هم په سره وله. نو د هغه تشویق لپاره چې هغه وهڅول شي، خلک ورسره مینه زیاته شي او هغه ته داسې انګېرنه ورکړل شي چې ګینې دا ځوانان او په ټوله کې پښتانه افغانان تا سره ډېره مینه لري، نو ټول دا خولۍ استعمالوي. زیم هم دې لپاره استعمالوم دا پاکستان کې د یو حزب لخوا دا خولۍ ټوپۍ په سر کېږي، یو انقلابي خولۍ په نامه یادیږي. موږ هم دغه انقلابي هغه ورسره لمانځو او دا هغه ورسره بدرګه کوو. دا ټوپۍ خو هېڅ ګټه کومه نه کوي، خو عامه دی منظور پښتین یو نشان ده موږ دپاره، باید موږ دا ټول د هغه ورسره په بدرګه کوو. منظور پښتین د پښتون ژغورنې د مبارزې مشر دی چې په پاکستان کې د پښتنو د حقونو د غوښتنې په هدف د غونډو رهبري کوي. هغه خولۍ چې دی یې په سر کوي په پاکستان کې د هغه نه د ملاتړ په سمبول بدله شوې. په کابل کې هم ځوانانو په یو اعتراضیه غونډه کې د منظور پښتین د ملاتړ په هدف هغه ډول خولۍ په سر کړې وي. خو دا خولۍ په افغانستان کې کوم نوی دود نه، بلکې کلونه وړاندې هم دا ډول خولۍ د دغه هیواد په شمال کې یې په سر کول رواج دي. از کلای مزاری استک بسیار سابقه دار است، مردم ما از هر سمت ایر علاقه مندش هستک، حتی مردم پاکستان علاقه مندش است، به طرف تاجیکستان میره، پاکستان میره، ازبکستان میره، دیگه مردم خود ما علاقه مند از این کلاه است. این کلاه بسیار کلاه خوب است و همیشه وقت ای در چلش است. دا چی د دغه ډول خولۍ په سر کول څه وخت او له کومه ځایه پیل شوی ممکن د دې راپور له وسه پورته وي، خو هغه څه چې معلوم دي دا دي چې د دغه ډول خولۍ د پلور بازار د پخوا په پرتله ګرم دی.